سلام زموږ د نن شپې خبری ساعت ښه راغلی په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکوته لوی څارنوالۍ د تیرو پارلماني ټاکنو د وروستیو پایلو باطلېدو غوښتنه کړې ده د امریکا استخباراتي سازمان وایي چې پاکستان له ترهګرو څخه ملاتړ کوي او امریکا پر ایران باندې د بندیزونو د زیاتوالي هڅه کوي او اوس هم بشپړ خبرونه لوی څارنوالۍ د تیرو پارلماني ټاکنو د وروستیو پایلو د باطلېدو غوښتنه کړې ده د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي چې د ټاکنیزو کمیسیونونو څوارلس پرېکړه کوونکي کارکوونکي یې له دولسو نورو کسانو سره چې په فساد ککړ دي سترې محکمې ته معرفي کړي دي لوی څارنوالۍ له ولسمشر حامد کرزي څخه غواړي چې د یوه بل کمیسیون په جوړولو سره دې د ټاکنو په اړه پرېکړه وکړي په داسې حال کې چې بریالي نوماندان د ولسمشر له لوري د راتلونکي پارلمان د پرانستې په اړه شیبې شمارې لویه څارنوالۍ ویلې دې عمله چې د ولسي جرګې په ټاکنو کې د پام وړ فساد پراخې درغلۍ بې عدالتي او قانون ماتونه لیدل شوې باید د ټاکنو وروستۍ پایلې باطلې اعلان شي ما در تصمیم خود الغای نتایج نهایی انتخابات از محکمه محترم مطالبه کردیم و در ضمن مجازات مطالبه کردیم مطابق احکام قوانین نافذه کشور برای کسایی که متهم همین کار هستند همین 14 نفری که اعضای کمیسیون مستقل انتخابات و شکایت انتخاباتی هستند د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي کافي اسناد او شواهد شته چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون او د ټاکنو د شکایتونو د څېړنې د کمیسیون د پریکړو کوونکو غړو د سرغړونه او درغلي کول خود نه کوي دلایلی که ما بر ازیا مجازات خواستیم دلایل بسیار زیاد است تقریبا در حدود 20 الا 25 در حدود همین دلایلی که ما در صورت دعوا از او تذکر داریم از پارچه های قرارداد رشوت اسرای شاهزاده گرفته تا اسناد تجویری خود کمیسیون انتخابات و سیدی های تصویری و صوتی که از اونها به دست آمده تماما شامل از این گپا هست خاغلی نظری زیتوی که در پارلمانی چاکنو در روستای پایلو باطل اعلان اول په هیواد که کمینان گونی را منز تکری در اداره مسئولیت نلری ببینید مطابق قانون اساسی سارنوال یک شخص بیطرف است و باید عضویت هیچ تنظیم و گروه سیاسی را نداشته باشد سارنوال مکلف است به اجرات قانونی که قانون حکم میکنه ای که پیامدهای سیاسی در پای خود خفت داشته باشه ویش به ما ارتباط نداره ما الغای نتایج انتخابات خواستیم د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي د هغو شپږشتو کسانو دوسیې چې په پارلماني ټاکنو کې درغلی او سرغړونې کړي دي سترې محکمې ته لیږلي لوی څارنوالۍ په پای کې د ټاکنو د پایلو د باطلېدو لپاره یو اعلامیه هم صادر کړه خو د ټاکنو د شکایت اورېدنې خپلواک کمیسیون وایي چې د ټاکنو د وروستیو پایلو په اړه د لوی څارنوالۍ څېړنې هیڅ اغیزه نشي کولی د کمیسیون ویاند وایي چې هیڅ کوم اداره د ټاکنو د وروستیو پایلو د باطلېدو پرېکړه نشي کولی نوموړی د دوهم ګروپ د شکایتونو په اړه له څېړنو څخه هم خبر ورکوي او وایي چې په نږدې راتلونکي کې به پایلې اعلان شي په داسې حال کې چې لوی څارنوالۍ د پارلماني ټاکنو پایلې باطلې اعلان کړې د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون وایي چې د ټاکنو د وروستیو پایلو اعلانول د ټاکنیزو ارګانونو صلاحیت دی او هیڅ کومه بله اداره د ټاکنو د پایلو د باطلولو حق نه لري تا آنجا که کمیسیون شکایات انتخاباتی بررسی کرده است به مورد بر نخورده است که رای های نامزدان و برنده که نتیجه را در پی داشته باشد نتیجهشان زیر سوال رفته باشد اگر نتیجه نامزدان و برنده با سوال مواجه می بود خود کمیسیون شکایات انتخاباتی با آن بررسی میکرد بررسی های لوی سانوالوی نمیتانه به هیچ وجه تاثیرگذار بر روی نتیجه انتخابات باشد د دغه کمیسیون وایي ټینګار کوي چې د شکایت اورېدنې یوازینۍ مرجع د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون دی او پر ټاکنیزو شکایتونو غور کول هم د لوی څارنوالۍ له صلاحیت څخه بهر دي د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنو د کمیسیون ویاند زیاتوي چې تر اوسه پورې د دغه کمیسیون د کارکوونکو د تورن پېژندلو په اړه د لوی څارنوالۍ لخوا هیڅ کومه رسمي پاڼه دغه ارګان ته نه ده رسېدلې د یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم د پارلماني ټاکنو د وروستیو پایلو د اعلانولو پر سر د لوی څارنوالۍ او ټاکنیزو ارګانونو ترمنځ ټکرونه رامنځته شوي وو تر څو چې په پاکستان کې ترهګر له منځه ولاړ نشي په افغانستان کې به جګړه بریالۍ نشي د امریکا د استخباراتي سازمان په نوي خپره شوي رپورټ کې راغلی دي چې د پاکستان پوځ او چارواکي د ترهګرو له منځه وړل نه غواړي او اوس هم له هغوی څخه په پټه ملاتړ کوي په دې رپورټ کې ویل شوي دي چې د افغان ځواکونو د روزنې لپاره د امریکا هڅې هم تر اوسه ناکامې وي
د امریکا د متحده ایالاتونو استخباراتو د دغه هیواد د څو تنو چارواکو د لاسته راوړنو پر بنسټ په افغانستان کې امنیتي وضع د اندېښنې وړ بللې ده. په دغه رپورټ کې ویل شوي په ځینو برخو کې لکه هلمند، کندهار او کابل چې د امریکا د متحده ایالاتونو او ناټو کافي ځواکونه ځای پر ځای د امنیت ښه دی، خو ډېری برخې یا د طالبانو تر ولکې لاندې دي او یا هم د دغې ډلې د بریدونو پر وړاندې زیانمنونکي دي. تر څو چې پاکستان د طالبانو په تنظیمونه د پولې په هغه غاړه کې له منځه یونیسي، په افغانستان کې جګړه نه بریالی کیږي. رپورټونه ښیي چې د پاکستان حکومت او د دغه هیواد پوځ نه غواړي چې دغه چاره ترسره کړي. د پاکستان حکومت له یوې خوا ځینو استخباراتي ادارو ته پیسې ورکوي تر څو له امریکایي ځواکونو سره مرسته وکړي، او له بلې خوا په پټه توګه له طالبانو هم ملاتړ کوي، ځکه چې د دوی په اند له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته به طالبانو وکړي چې په افغانستان کې د پاکستان ګټې خوندي کړي. امریکا و په دې جنگ کې لاس لري، سره د دې چې ښه پوهیږي چې د طالبانو او د القاعدی مرکزونه په پاکستان کې دي، اما دوی اجرات ورباندې نه کوي. شاید امریکا د دغه جنجال د را پیدا کېدو بنیاد اوسیږي او غواړي چې امریکا دغه حرکت موجود اوسیږي. نور حکومت دلایل نه دي موجود. حمایت مالی به پاکستان حداقل کاهش پیدا کنه در قسمت دستگاه استخباراتیش. عملات نظامی که در افغانستان فعلا در شاخه ها مصروف هستند، در قریجات ای پاش کشانده شود به مناطقی که اونجا لانه های آموزش و رابطه و نتورک طالبان است. په داسې حال کې چې له استخباراتي څېړنو څرګندېږي چې د اوباما اداره له پاکستان سره په تګلاره کې د بدلون په هڅه کې ده. د اوباما د جګړې پخواني سلاحکار بروس رایډل ویلي که د امریکا متحده ایالاتونه غواړي چې افغان پوځ او دولت واکمن کړي، باید لومړی پر پاکستان فشار واچوي تر څو د طالبانو له ملاتړه لاس واخلي. په افغانستان کې یو شمېر مرسته رسوونکو ټولنو له ولسمشر براک اوباما څخه په یوه سرخلاصي لیک کې غوښتي دي چې د خپل هېواد له ټولو امکاناتو څخه په ګټه اخیستنه سره دي افغانستان کې د سولې په راوستلو کې هڅه وکړي. دغه ټولنې د ځانګړو امریکایي ځواکونو پر عملیاتو نیوکه کوي او ټینګار کوي چې طالبان اوس په شمال او لویدیځ برخو کې په یوه ملي تحریک بدل شوي دي. دوی وایي چې د بندنیانو په پوځي عملیاتو کې تاوتریخوالی د دې لامل شوی دی چې پښتانه د افغانستان د حکومت له ملاتړه لاس واخلي. په افغانستان کې دغه مرستندویه ادارې په هغه لیک کې چې د امریکا ولسمشر ته یې لیږلی وایي دوی په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو په جګړه کې د یو معتبر تګلارې د نشتوالي په اړه اندېښنه څرګندوي او ټینګار کوي طالبانو په ټول هېواد کې د پام وړ پرمختګونه لرلي دي. دوی له ولسمشر اوباما غوښتي چې له طالبانو سره خبرې وکړي. د طالبانو مشرتابه د خبرو لپاره خپل رضایت ښودلی دی او دا زموږ په ګټه دي چې له هغوی سره خبرې وکړو. په واقعیت کې طالبان د افغانستان د راتلونکي په اړه اندېښمن دي، نه دا چې ځینې کسان فکر کوي. دوی د خپل جهاد په اړه اندېښنه لري. له بلې خوا د سره صلیب نړیواله کمیټه وایي په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو په زیاتېدو سره وضعیت خراب شوی او د ملکي تلفاتو د کمولو غوښتنه یې کړې ده. باید افراد ملکی را مسئول نگاه بکنن و هیچ اقدامات لازمه را به خاطر کاهش خطرات جنگ بالای افراد ملکی بگیرن و در قدم دوم اوید مؤسسات بشری که خاصتا به خاطر کمک به مردم در یک محل منطقه میرن موانع فراراهی از اونا ایجاد نکنه و همچنان پرسنل طبی، تاسیسات طبی و موترهایی که خاصتا به خاطر کمک رسانی صحی در یک محل منطقه میرن باید بر اونا ارج گذاری شود. د دغه ادارو د څېړنو له مخې که څه هم په افغانستان کې د امریکا د جګړې لګښت له حده زیات بل شوی، ټینګار کوي چې امریکا د افغانستان په جګړه کې ناکامه وه. هغوی په هیواد کې د ملکي خلکو مرګ ژوبله او همداراز د امنیتي وضعیت خرابیدل په افغانستان کې د امریکا تر ټولو لویه ناکامي ګڼي. په کابل کې د امریکا د متحده ایالاتونو سفارت په افغانستان کې د ملکي وګړو د وژنې زیاته برخه پر طالبانو اچوي. امریکا سفیر چې د مدني ټولنو له یو شمېر غړو سره غونډه درلودله وایي چې په افغانستان کې د بشري حقونو په برخه کې په پرمختګونه شوي دي او د ملکي کسانو په وژنه کې هم کموالی راغلی دی. د نوموړي په وینا طالبان په خپله غواړي چې ملکي وګړي ووژل شي. د بشري حقونو له نړیوالې ورځې یو ورځ وروسته په کابل کې د امریکا سفیر د مدني ټولنې له استازو سره په ناسته کې ویل امریکا تل غوښتي چې د ملکي خلکو مرګ ژوبله ټیټي کچې ته ورسوي او په دې اړه یې ډېری هڅې کړي دي. زه نه غواړم چې د یو لړ مهمو عملیاتو په اړه خبرې وکړم، خو باید ووایم چې د یوه ملکي کس وژل هم ډېر دي، خو هڅه کوو چې د ملکي خلکو مرګ ژوبله کمه شي.
موږ تل غوښتي چې د ملکي خلکو تلفات کم شي او دا زموږ موخه ده او د دې لپاره مو ډېرې هڅې هم کړي دي. خو په تیرو دوو کلونو کې یو لږ پرمختګونه شوي دي. که موږ د طالبانو لخوا د ملکي کسانو مرګ ژوبلې ته وګورو، هغوی په لوی لاس ملکي کسان په نښه کوي او ډېری ملکي وګړي د طالبانو لخوا وژل کېږي. طالبان غیر اخلاقي او غیر انساني دښمنان دي. په کابل کې د امریکا سفیر د افغانستان اساسي قانون په منځنۍ آسیا کې یو تر ټولو ښه قانون ګڼي او وایي د افغانستان اساسي قانون داسې یو بنسټ دی چې په هغې کې د توکمونو، ښځو او ماشومانو بشري حقونه ځای شوي دي. اخوا د ولسمشر حامد کرزي د دفتر رئیس ویلي دي چې ایران نشي کولی له طالبانو څخه له خپل ملاتړه انکار وکړي. د هغو سندونو له مخې چې د ویکیلیکس لخوا خپره شوي دي، ښاغلي عمر داوزي ویلي چې ایران افغان ځوانان روزی څو په افغانستان کې د دولتي او باندنۍ ځواکونو په وړاندې وجنګیږي. په دې سندونو کې د ښاغلي داوودزي له خولې لیکل شوي دي چې د افغانستان حکومت داسې سندونه په لاس کې لري چې له طالبانو څخه د ایران ملاتړ په ډاګه کوي. په کابل کې د امریکا د پټو ډیپلوماتیکو سندونو له اشوا کېدو وروسته دا ځل ویکیلیکس د طالبانو له ځینو غړو څخه د ایران د ملاتړ په اړه رپورټ خپور کړی دی. د ویکیلیکس د رپورټونو له مخې د ولسمشر کرزي د دفتر رئیس محمد عمر داوودزي د امریکا د سفارت له چارواکو سره په خبرو کې په افغانستان کې د ایران د نفوذ خبره کړې ده. په دې رپورټ کې ټینګار شوی چې ایرانیان نور د طالبانو له ملاتړه انکار نه کوي. له بلې خوا ویکیلیکس د عمر داوودزي له قوله دي چې ایرانیان به بالاخره په افغانستان کې یوازې د افغانانو شتون وزغمي. خو د حکومت د رسنیو مرکز د عمر داوودزي د څرګندونو په اړه د ویکیلیکس له خوا خپور شوی رپورټ غیر رسمي ګڼي. شایعات وجود داره که ایران در کمک با مخالفین مسلح افغانستان فعال است. ما هم نگران هستیم اگر ایران فکر کنه که علیه نیروهای امریکایی افغانا را آموزش بده، این من حیث یک موضوع بسیار مهم برای حکومت افغانستان موضوع قابل نگرانی هست. دو مرد داوودزی په وینا دوه کاله مخکې ایران له طالبانو ملاتړ په کلکه رد کړی و، خو په تیرو شپږو میاشتو کې چوپتیا غوره کړې ده. ښاغلی داوودزی د ایران د چوپتیا د غوره کولو لامل د هغو اسنادو لرل ګڼي چې افغان حکومت یې په واک کې لري او دغه مدارک ته دې ښوونه کوي چې ایران د طالبانو له یو شمېر غړو ملاتړ کوي. د دې رپورټ په یوه برخه کې داوودزی له قوله لیکل شوي چې ولسمشر کرزی کولی شي د امریکا او ایران ترمنځ اړیکې ښې کړي. د افغانستان له لارې د ترکمنستان د ګازو د لیږد د نلیکې د جوړېدو تړون لاسلیک شو. د ولسمشر مطبوعاتي دفتر د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې د دغه تړون له مخې چې نن د افغانستان، ترکمنستان او پاکستان د ولسمشرانو او د هند د نفتو د وزیر لخوا لاسلیک شو، د افغانستان له لارې به پاکستان او هند ته د ترکمنستان د ګازو لیږدول عملا پیل شي. د ولسمشرۍ ماڼۍ مطبوعاتي دفتر وایي دغه تړون په اشقآباد کې د څلورو هیوادونو د کاري او فني غونډو له نه هم په اړه وروسته چې د دې تړون مسوده یې بشپړه کړې وه لاسلیک شو او د نوموړي نلیکې د جوړولو کار د عملي کولو لپاره کابو 8 میلیارد ډالر ته اړتیا ده. افغانستان از پایپلاین گاز که میگذره حدودا تا 2 سال 1.8 میلیارد مکعب گاز است که به شهرها و مناطق که پایپلاین میگذره به اون مناطق گاز وابا خواهد شد. بعدا تا 2 سال بعد سهم افغانستان ارتقا پیدا میکنه به حدود 5.1 میلیارد مکعب گاز میرسه که نظر به نیازمندی های که افغانستان پیشبینه به شرک های صنعتی و مناطق دیگری هم در افغانستان گاز توزیع خواهد شد. لابل خود ولسمشری مطبوعاتي دفتر وایي د دې لوی اقتصادي پروژې په عملي کېدو سره به افغانستان په ټوټه بیا ګازو ته د لاسرسي تر څنګ هر کال تر 400 میلیون ډالرو پورې د هغې د ترانزیت له حق څخه عاید ولري او له 1.5 زره زیاتې نوې دندې به رامنځته شي. لابل خود دغو څلورو هیوادونو د قانون او انرژي د وزیرانو په وینا د ترکمنستان د ګازو د لیږدولو د تړون په چوکاټ کې یو بل سند هم لاسلیک کړی دی.